سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ربي شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ أَفَلَا تَتَّقُونَ فَقَالَ الْمَلَأُ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْ قَوْمِهِ مَا هَٰذَا إِلَّا بَشَرٌ ما هذا الا بشر مثلكم يريد ان يتفضل عليكم ولو شاء الله لانزل ملائكا ما سمعنا بهذا في ابائنا الاولين ان هو الا رجل به جنه فتربصوا به حتى حين قال رب انصرني بما كذبون فأوحينا إليه أنسنا الفلك بأعيننا أنسنا الفلك بأعيننا ووحينا فإذا جاء أمرنا فاذا جاء امرنا وفارت النور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين واهلك الا من سبق عليه القول منهم ولا تخاطبني في الذين ظلموا انهم مغرقون فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين إن في ذلك لآيات لا وإن كنا لمبتل لمبتلين مخكني درسكي الله تعالی د انسانانو په ولود پاره بیرونی شواهد دلایل په توحید ذکر کړو او په خیر کې درس اختتام شو پد یادبانی و علیها په دې زنهاروباني وعلى الفلکې په دې کیشتوباني تحملون تاسو سوره ولشی ذناورونه هم فداخلی د کیшто او د مراکبو سورلون فداخلي دی پسې د حضرت نوح علی سلام تذکرا شروشوا زکد تولن رنبه دا حضرت نوح علیہ السلام کشتۍ جوړا کړیو نو علیها وعل الفلک تحملون پسې دا حضرت نوح علیہ السلام تذکرہ دا شروع شو نبوت او پیغمبري دا غټیم نشورو شوې دی ذلکم تمنا انسان پیدا شویری اورم بے انسان زقد انسانانو نمخ کی پدیس مکبانی نور نور خلقو جنات و پریشتي جنات پاتشو نو انسانان دروست راغلي دي نو حضرت ادم عليه السلام چې الله تبارك وتعالى د عرفات په میدان کې و دي نومن یو و دي وای کې جوړ کو مخ کې آیاتونو کې په تفصیل کې رښوې ده 12 کې ولقد خلقنا الانسان چه په داړه دي موږ انسان مين سولالتھ مين توين د چان کرې شوي خټینا او خارینا د هاغه ټیم نبووت او پیغمبري شروع شوي ده حضرت ادم عليه السلام ل الله تعالی نبوت ورکو بیاد حضرت ادم علیہ السلام نفس د حضرت ادم علیہ السلام په اولاد کې حضرت شیعه علیہ السلام د سکه پیغمبري والا بیا د شیعه السلام په نسل کې کڑو سو کودو کې حضرت ادریس علیہ السلام سکا نبوت و پیغمبری رالا دا حضرت ادریس علیہ السلام لقب لب وود, وود سلور دا زامنو یو سواعو یو, یعوثو یو درم یوق السلام نرم نمبر نسر داوم نیکان صالحانو او گرچه نبوت وسکنو کله چې دای وفات شول د دې د وفات نفس خلقو د دې مجسمي او شکلونو جوړ کړو خدا مجسمي او شکلونو دید پارنو چې غني عبادت وکړو چونکی د دې عقیدته منا محبته زائر خبر دې چې دا چا, چا سره محبته نو دا غلی دل ولوم خوان ورکیو دا غه ملاقات ولوم خوان ورکی نو چونکی د دې تدبیر دا رای شیطان ورکړیو وې دا سوي کوي یندې دي خلقو نیکانو صالحانو ذخل خلق مجسمي جوړي کړي نو ویتا سوې خو عبادت نه کوي خاصې به ګورې نزا عربم پجمباني اګه چې مجسمي جوړ کړي او شکلونه جوړ کړو نو ټول عمر خو انسان ژوندې ني چې هغه خلق وفات شول اور رستم خلق رالن نو د مخکینو به صرف قتل له ولیدل به لکه یوسری سگه تصویر پروتی ا تصویر باندې خپل زړه لا قرار او صبر ورکای ذکرنګې د تصویر اونکه فایده باغسته مخکینو رستم د قتل په دای باندې که تاکید له سيدي شروع کړی او د شرک بنیاد د غدای نه کې خوله شو هغه مستقیل بوتانو ګرځیدل ود سوا يعوث يوق النصر مورخين وي داوود دادة حضرت ادریس علی السلام لقبو گویا کله شرک بنیاد دغه دینه شروع شو الله تعالی دی بگړو کوم ته حضرت نوح علی السلام راولېګو چې بالکل شرک خلک اخته نو الله تعالی حضرت نوح علی السلام راولېګو دم د قوم دا لاقې خلک نو دعوت ورکې حضرت نوح علی السلام دی خلکو تا چی جی مشرکین دی بت پرست دعوت و تورکی فقال یا قومی نوح علیہ السلام و یا قومی اسما قوما او بد اللہ اللہ یکو امن عبادت نہ مراد توحید دے زکاول بسړېلې عقيده جوړې چې عقيده جوړ شوه نو یبه د ثنو بیا دې سم کوي اګه کېدې نو جوړا کا کېدوه توایې کې ایمان و توایې کوي کې یې کین ورتوي یو شه دې درېشلې شپې ته تعبیراتو کې फरक دی نو ذا د عقیده جوړول ا ایمان جوړو یقینی جوړو چې د بوتا نو عبادت مکا وای شرک مکا وای نو وی فرمایل اعبود الله الا یو منی مالکم نش تستاس او د paramagnetic الاین سوک معبود غیره الله نما سوا بل سوک دا مونږ چې کلمره توحید وو لا اله الا الله دا د یو د ک مقصد دی چې دا الله نه ما سیوا بل څوک معبود نشته معبودي برحق دا صرف یو الله تعالی دی نو دا داوته چې ورکن ورسره دا خبرو مو کړا افلا تتقون الشرك اولزان نساتئ الشرك د شرکنا تقوا غنو مانو باندې راوي د متقيو تعریف دار المتقي من تقى من الشرك والمسي متقي دي توي کې او سړې د شرک د غناون نزان ساتینو د ته متقی وی لیکي نو حضرت نوح عليه السلام او افلا تتقون تسول زان نسات اي د شرک نا ادي پليت او غندغاین تقواتم تقوا زک وای چ سره د غناون نزان راون غړي نو یوسفی دے د تقوا معنی کوي چې تاسو کړه دې د تقوا سره تویل کی نو هغه وایي تقوا دی تویل کی یو سړی دی زی یو طرف ته غنی او شپول له بل طرف ته نو د دې سړی چ کم کفیت ته دیو پرتګو کمیص صدر رنگاړي اسنه پیس کې میچرتا دکونون خلی دکرانګي دې د دنیا کې ماحول کې سوسايټي کې پاتې کیږي او هر طرف ته دو ګمراه او د بي دي نه غنيلي نو دې بدکا تصور سرزي اسنه چرته ګنا میدان تران نکاګي نو التقوا دې توې لکيږي او محل زړه دې د تقوا محل د زړه دې د زړه کې نو وي فرمایل و لقد ارسلنا نوحا پتا کې سرا اولي غمنګ لګلو نوح عليه السلام لرا خپل قوم تام فقالن نوح علیہ السلام افرمائی لیا قوم ایدما قوم ابداللہ دا اللہ عبادتو کئی مالکم نشتہ ستاسو دا پارا من الہ غیرو بل سوک معبودو افلا تتقون ظنن بچ کوید شرک نہ یعنی شرک پرګ دی اولی شرک وئی او زائر خبردا چکم خلق پکم سس کې مبتلای او هاغه خبره ورتکیګ نو تبعیت اور پاغه خلق بوجرالی نو زائر خبره د دشمنای باندې راوچتیګ لکوسې زنانه خورته شوېلې خوشکلونه د زنانو د یو روزي انې کرم د زنې لرګي او ای زما بدن زما اختیار نو دا انسانان خنودي او نه انسانان نو کې پدای باندې د زنانو اطلاقی او سیدی منی کې نو بیا مولار صارصدي ذ غرنگی انبیای کرام علی الصلاۃ والسلام یا قوم عبذ اللام علکم من الائن غیر ذچغ چوی چو نو مخالفت لخلق رذی فقال الملؤ الذین کفروا من قومه فقال نو فرمائل فقال فقال الملؤ غتانوا ملا عربایک ویلکیگی کبرا او تا غټو تا واغداران صاحب اختیار صاحب اختیار وی ما هاذا الا بشر مثلکم خلقو تی د خبرې پرېګ دی د لفظ استعمال کوم جنون ونذ جرا د لیوانه دی وژ دوجر از دجار وی لیکيږي په دې کوې بار کړي لکه اوسړي له چي ديكي ورکه او بار کړي نويدا هن د الا بشر مثلكم ستسوګونکين ساندي نويدا كم اندام سيوال چي دي وي پیغمبر مبا نه و هي را دي اویدا د ددا مقصد نری ویدا مقصدی دی یرید ان ی تفضل وی دی وئی اراده د د لری ائی تفضل علیکم کی وروال حاصل کی پتہ سبانی تفضل وی لکی ګورخ وینه دے او پزور بانی ځان ګرکی اوې کو خدای پاک پیغمبر مونږ ترا لے غلې نو دې بیر आलेغو ولو شاء الله لانزل ملائکه کله پیغمبر را لے غلې زمون درای راستو 파رام امون ته بیان د پارنو پرښتې بیر आले غلې وی هم علما د شوچې د ځن نه دا ویدار دې دا قوم بد ګمان شو ولې خپل خیر خوابه نه او دا یو متفقه فیصله ده یو قانون ني قوم به تر هغه وخت پورې خپل پيشوانه پیدا علي اخلي چې بدګومانني اځګله انسان بدګومان شي دې خپل پيشوانه پیدا نشي هغهسته نو خير کې دا خبره وکړوي ما سمع نه بهادا وی دم مخکینی خوم تیر شویلی وی مون حدود نداندلی اوریدلی ادریس علی السلام یادو او وین راته سوا دا ویلی دی نراته یعوز دا ویلی دی الان کدوم درو ولی وتنی دی ویلی او پیغمبر په من قربانه صبر کولشی یا یو پیغمبر ناروا چوینیو ګمراہی وینیو پاږی باندې چپ نشي باټه کې ده نو ما سمې نه بهاده دایوي موږ دا قبر نه دی اوریدلې فی ابا ان الاولین مخکینو مشرانو کې نو وی انه هو الا رجلم به جننا ودا یو سړی ده پد باندې لوانتوب ده جننا لوانتوب تویل کېږي جنون تویل کېږي جنه د دې کې د پټوالې معنی د باندې لیوان توپ ده نو لهدا د سیمو کو فتربص به حتا حين خلق تد ال ملئ الذين كفروا د مشران وي ود دې انتظار کوي کله مونږ په دې خبره باندې مو یقین ني نو د دې لیوان توپ په خپل خرخاره شي حتا حين يومت لبداني يا حتى ان مراد حين مرګ دې واعبد ربك حتى ياتيك اليقين حين يقين حين ويقين مرګ تومويل کېږي نو په مرګ با تخلاص شو زګو نو هل صلاة وسلام چې موږ شنو خلاص په شو دي ایا وک زمون په دې خبره باندې یقین نسا تې نوې داله ونتو بے پخپل وویني اسی چې خیر خوا ته سره لی ونی وې مجنون ورتوي نوخا ماخا رکی خوش راځي نو داغینه پس حضرت نوح علی السلام قال رب انصرنی وی وی رب انصرنی خدا ازمہ مدد کی بما کذبون داغس کذبون چی دی مات دروغ و نسبت کی زکا بعد خلق بوی دے دروغ وی بعد بوی دبانی جنات تی اب بعد بوی دا لیونے دی الله تبارک و تعالی نهنم سوا کال تبلیغ ډیر لوی شی پی دی د شپې درزه پېوکم ډیر شمسې پارکه د بابا پونوم باندې مستقیل صورت ته سورې نوح پای کې دو حضرت نوح علی السلام درځې پر یاد شپې دارنګه انفرادي اجتماعي د ټول بيانات اووازونه دي نو الله تبارک و تعالی فرمایل چې کله نوح علی السلام دعا وکړه رب سن سرنی خدایا زمو مدد وکې به ما په مقابل د هغه خبرو کې کزبون چې دایمه ته د دروغو نسبت کړي الله تعالی ويم من حضرت نوح علیہ السلام تو کومو کوتګیشتای جوړا کا انیسنا الفلکا بعیونا ذم من دستر ګړوان نیم من د نگرانی کو ګورو بو وحینا او زم د وحی مطابق حضرت نوح علیہ السلام کښټی جوړول شروع کړو دا پښام کې یولرګې ازرعات الشام به دغه ټوله علاقه کوي نو په دغه علاقه کې ټول کې یولرګې به پیدا کېدو لکه باندې شیزونه د خاص لکه سمسې د لرګې بو چې جوړېلا مونده په هر لرګې نه نه و د اقور د لرګې نه به جوړېلا درنګي جي گمدونو ډير سيزونه خاص لرګونو جوړي حضرت شيخ الحديس پختو کې جوزدي تسوي گوپر اردو کې هندي کې دا لفظ استعمالي کې در دغه لرګينه جوړا او د کتابونو په حواله سرا د دي لंबी دا دري سوا لس وونو نیم سبه پټه اندازتن درې سواله سونه او چوڑایو پلانواله دای 50 لاسو نو دا تقریبا 91 فٹ 8 انچ د پلانواله او اوچتواله د حضرت نوح عليه السلام د دکشته 10 دیرش او دیرش لاسو نو داوم خکافي پټونه جوړیږي د پنځوس تو نه برابره په دغه س انداز باندې لیکي باقاعده قرباني خاني وي او کم ټیم کې چې بابا دا جوړول خلګ وا تیرې دل نو خندا به کولا نو حضرت نوح عليه السلام ورته وی انت تسخر منا کته سوم سره خان د نو خان دی زمون د خندا و خمر روان دی من بار سره بیا خان دو د دی وجنا حضرت نوح علیہ الصلات والسلام تعالی تبارک و تعالی هوک موک جا کشته جوړو ادا کشته چي تیارې نوحا ګ ټیم کی با د سيزونا پدې کی کېلي چې کلا تنور جوش وې تنوور دار پښتو لفاظم دی عربایکیو تنور لفاظ رازی پنجابی کې فارسی کې نو د تنور نه مراد د تنور دی چې کوم د حضرت نوح علیه الصلاۃ والسلام په کور کې ډوډو پخولو د پردای او قدیم شه یو یاد د تنور نه مراد چشمه واه دغه دای کی, چشم دا کی, دا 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 کی دا یو چشمه وای چې د دې اوبه غلې وای اره او خټکی بډک وای دبه علامه دې خبري چې ته بدا ګټه منه مهنت شروع کړه هر یو چیز نه بجوڑا جوړا سپیس پای دغرنګي پښو پښ پیش او د کرنګي حلال زناور مذکر او مؤنث تردی پوری چپ یودای کی پدې کیشتای کی یو خانه کی د زناور یو خانه کی د اخلی پخلی تنظیمو زکه د سیلاب د سلو د شپګ میشتي ولا سرذو شپګ میشتي ولا سرذ دی ګرځیدل نخم خر قراق ضرورت را دی او باندې خلک وای د سه خاص علاقه پوری د سیلاب او خاص علاقه پوری م سیلاب نو بلکې دا سیلاب په دسرام دا کبا متاثر شوی و کعبۃ اللہ د خدای کور کوی هم همالیا چیو غټ غړې داږي سر توب ختلې وینو زائر خبره ده اوس او په دې کیشتای کې کی باده خلق خو ویلی دی حضرت نوح علیہ الصلات والسلام باندې ایمان صرف انګیند راوړو سلورو ادري زامن زکه یو زوی په ایمان نو راوړکې نه ان نو ټول تعداد وو جوړې له خريم نو منلې خو لیکن دا مقصد نه چي دی اوسړي په نصائح باندې چې عملونه کنو غن یا کامیاب نه دي بلې ډوټي انبیاء کرام علی السلام کړیدا هو صحیح خبر ادا ده چې اتیا دوا ثیا سلور 90 مورخینو چې کوشش کړي د سلو نه کم کسان د انو هل صلوات والسلام متتبینو ایمان پیرولو په دې کیشته کې وسرو بار صورت شپګ میاشتي ولصرذین دا کیشته یې کم دلو دا چلیدا فصلک فيها من كل زوجين اثنين دهریوسنا سلک وی لیکیگی تار کی ملغلر یا چولو تو وی لیکیگی خودی لیکیتنا مراد ور داخلول دی ادم د نوح علیہ السلام معجزه وا کنی پیشورا گیرول سپیرا گیرول ا مذکر مؤنث یذیکول انسان دی دماغ پدی بانی کار نکئی ولیکن بعدي سرونه معجزات تي نو قدرت شي یو کار انسان باني کوي نو ار سو ور ترا جم کوي اچيني کوي نو ار سو ور تسنس کوي تس وګورينا بعدي یو روټي پیدا کولو د पारा سروه له بروه له ګرځي ابیا غي یو روټي پیدا نکي ابا دي تعالی تعالی چووالي په یو ځای باندې نو قدمونه بدلای الله سره ټای پیدا کیده د خدای نظام دی نو چې کله الله تعالی دی یو سیز اراده او کې بس هغه آسان کی نو پدې کې بزه نسغلې شدا نوح علی سلام زنګل تلړ نو پښو پسی بیگني منډې ولې یا بل ساروی پسی نا بسې معجزہ د الله تر طرف نه یو طاقتې نو دا ټول هرڅې دی ته ازر کړو اهلک او خپل اهل عیان دغه د کور والا او اهل بنيادي تربانه متبيين او طويلي کي اهل دي طويلي کي چې له چپ نظريه سره چريږي نو خام خزوې خزوې نو د بلر مينہ خوې نو حضرت نوح عليه السلام دغه ټيم کې او دعا کړې د ربي ان بني اي ربا زما زما زوي من اهلی زماد اهل ند و وعد کل حق استوا در احتيادا نو خدای د ازوی میډوبیږي نو دغه اخلم الله تعالی فرمایل نه الا من سبقال القول ما اهلنا استا دغه اهل مراد نه چې تانه پیدای اهل دیت وی لیکي چې استا په نظریه بانی استا په دی عقیده بانی رواني اد د بارا ولا تُخَاطِبْنِي في الذين ظلموا انهم مورقون نو کا غدي خزر او لهذا تابدار ندي نو لهذا ديب استوت انت ومن مع الفلك فقل الحمد لله الذي نجكل تبرابر شي او هغسوك چتا سردي پکشتای باندې نو دا دعا وایا الحمدلله الذي نجانا تعريفنا غثات لردي چې کوم ذات مونږ د ظالم قوم څخه خلاص کړو ظالم قومو الله تعالی ته مونږه خلاص کړو وقر رب انزلني او چې کالا کشتې ودريږي جودي غرسکا دا پېرا کې صوبای موصل کې نوی جغرافیه کې د ایت ارارات وي او د جودی غر د د کتابونو په حواله سرا د سطح سمندر نام ول الزرف ټوچتنو 17000 فٹ ندالغونه کې لانټر لزدول سپټه کې اسوره اوچتي 17000 فٹ حضرت نوح علی السلام کېټه د ک سرودري دا او ایدہ دعا وایا وقرب انزلنی منزلا او یا ربی انزلنی منزلا خدای اما کوس کی کوزیدل سرا منزل چی په زبانه زور شي دته مصدر میمی وای اوثار نام کوزون د بیا مصدر د مصدر میمی دی اجکل منبانه زور شي په زبانه زیر شي منزلا شي بیا په ظرف شي لوخه تکانا دوړه قرائات صحیحې خدایا اېره بظما انزلنی منزلا کوش کمال رپ کوز یو له سره مبارکن برکت والا د دیو جنچ نی کور ل لړشی د دوا وایا وانت خیر المنزلین یا مثال تر رب کل تل لړشی د دوا وایا مسجد ترازی دم ویل شی قر رب انزلنی منزلا مبارک برکت والا دان چې سو وګټمو وغبیلم ان فی ذالک لآیات بدی کېدیر لوی عبرتون دی و ان كنا لمبتلین امنګ عذاب ورکون کیو ابتلاء غنی مانی دي ازمائش کرنا انعام کرنا او درنګ عذاب دینا د کراینو ندام معلومیږي چې دې دی کې عذاب دې ابتلاء نه مراد عذاب دی ان كنا یقینا و یمغه خماخ خا عذاب ورکون کی ناکاره خلق تا دے انتا دا, دا شرط پر نی دیتا ربیک مخفف من المسقل ہوئی دا درونی ان انه نو لهذا دا سپوکشیب یا پیغولندرا جی نو یقینن دا من بدل دکی کی, کی نو وی فرمایل ولقد ارسلنا و تاکی کسر اولی گا منگ نوح علیہ السلام لے گلے و منگ نوح علیہ السلام اخپل قوم تا فقال نوح علیہ السلام فرمائے لیا قوم ایدما قوم عبد اللہ دا اللہ عبادتو کئی مالکم نشتے ستا سو دا پارا من الہ سوک معبود غیرو سوا دا اللہ نا افلا تتقون نو آیا زان بچ کوئی شرک ناو کنا فقال الملؤ الذين كفروا او اغواقدرانو اختيار مندو اقتدار والا كافرانو من قومه چد قوم ددنو ما هذا ند دای الا بشر مثلكم مجرستس غنکه انسان دي يريد غري دي اي تفغوا چ غرواله سل کی پزور پتہ صوبانی ولو شاء الله لو کچره غخت وی الله تعالی لا انزل نخ مخر لغلی و پریشته ما سمنا ندی اور دی بیهاد د دې بیهاد دی خبر لرا فی اباءن الاولین مخن مشرانو کې ان هو ندی نوح علی السلام الا رجل مگر داسه سړی ره به جننا چ پد باندې لوان تو بده فَتَرَبَّصُونُ انتظار کوئی خلقہ بھی دد حتی حین تر مرگ پورے قال نوح علیہ السلام فرمائل اے رب دما انصرنی مددو کی دما پاغ خبرو بانے کذبون چی دیما تا دروغو نزبت کئی فاو حین آنو وحی اکڑا نوح علیہ السلام تا غداوا انیس نیل فلکا چی جوڑا کا گشتے بھی آجونی نازم منگ پنگرانے کے وا وحینا او زمون پوګم باندې فایدا جا امرنا کله چې زمون فیصل راشي وفرت نور او نور جوشوي فاصله نور داخله کفیا پدې کیشته کې من کل هر زند سرنا زوجین اتنین جوړا دوا وا اهل او خپل اهل او عيال الا مگر اغ سوک بن پریمن سبکا چلواندی شوی پاګباني القول وینا منهم ددینا ولا تخاتبنی او ما سره خبرې نه کې پوا اغه ظالمانو کې انهم ورقون يكنند ایتول بغرقول شي فایذ استویت نو حضرت نوح علیہ السلام تعالی تعالی ویکلچیت برابرشی و ممما کاو هغه سوکچتا سره یې پکې شتای باندې او ټیکاو شیو کې شتای روان نو نو دا دوا وای فقل و الحمدلله طول تعریف نو د خدای توب هغه ذات لره دی نجا نا چې کوم ذات منخلص کړو د قوم ظالم نه او دا به وای پوغد کوزې له کې ربی انزلنی ولو اي پیغمبر ا رب سما انزلني قص كما رفو كذل السلام بارك بركت والا خدایا دا م بد برکت کدمو گردد وانت خير المنزلين او يكنن ته دير به تر کو زون كنا ان في ذلك الايات يكنن نوح عليه السلام واك كديره عبرت الن ودي وان كنا يكنن مغيو لمبثلين خم خانكار خلق تصزا ور كون کي يوتن وایي دپکی خدای د غندم هولون او نه خدای زمون نسل او نه بچکی خدای زمون د زنانو د هيا او د پاک دمانه د خپل ژوند خدای ادا برقرار او ساتي خدای گمراه او بيدینه د مجلسونو موږ بچکی خدای زمون کشران مشران نارینه زنانا خدای پودین بانی مالا مال کی خدای پودین بانی مالا مال کی د ګمراه او د بی دینه د مجلسونو نه منګ بچی خدای پاکي زموهول منتصيب کي د ناکار ماهول نه نا خدای منګ بچی خدای سمر مریضان دي ټولو له شفای کاملہ جل مستمره ورکه خدای سمر مریضان دي ټولو له شفای کاملہ جل مستمره نصیب کي خدای د چاسکه اس مهاجتونی تعلیم مزات صدور خدای له سونو منګ تا توب او چت کړی دي خدایا د موږ په غوناهونو باندې د عفوه او د درغذر کلمراکا د چا جائیز ضرورتي حاجاتي خدایا د هر ناري نازنانه د هر زوان او د بوډا خدایا جائیز ضرورتونو برابر کا خدایا سمره مردگان د اسلام چې لقبول نه دي جنت ته باغچونه باغچو ګرځې موږ لندي خدایا خپل سان ته متوجه کی خدایا د کتاب دنیا کې او اخرت کې خدایا د خیر او د برکت ذریعہ وګرځې شفارسی زمو په حق کی قبول او منزور کی در رسول الله صلی الله علیه وسلم عظمت زمو پزړونو کیراولي در رسول الله صلی الله وسلم د جندیلاندې منګراولي خدای منګ د مخالفت نه بچ کی خدای منګ د مخالفت نه بچ کی د نه فرمانای نموساتی کم ټایم کی خدای تساخ لدا عظیمه کلمه په جواب باندې جاری ولري چله الا اله الا الله